Hello everyone, welcome to English with Sahil. Today we will explain the irregular verb. Let's get started together. What is irregular verb? How can we know about them? څنګه کولی شو چې موږ تاسې irregular verb باندې پوه شو او دا وپېژنو نو د بعضې سټوډنټس یا زده کوونکو سره دا مشکلات ډېر زیات وي چې کله دوی ته لومړی حالات یا په پرزنټ حالات کې راشي نو دوی بیا دویم حالات یا دریم حالات چې کله دوی په ټنس یا سنټنسز یا جمله کې استعمالوي نو دوی سره قسمه ستونزې مشکلې نشي کولی چې دغه بې قاعده فعلونه چې ورته موږ تاسې وایو یا غیر منظم چې ورته موږ تاسې وایو یا نامنظم فعلونه چې ورته وایو دا نشي کولی چې دوی بیا دویم حالات یا دریم حالات څنګه کړي دا جوړ کړي نو تاسو راځئ دلته یو څو لنډ مثالونه پکې سازو او یو څو جملې پکې سازو تاسو ته موږ راوړي دي دلته مو تیار راته لیکلي دي نو کولی شئ تاسې له همدې طریقه څنګه کوئ زده کړئ نو تر هغې چې زموږ دغه درس تاسې زده کوئ دغه زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو در سره لایک او شیر کړئ چې تر څو زموږ هر درس تاسې ته سټیپ بای سټیپ ریګولر او هر ورځ زموږ درسونه څنګه شي تر تاسې در ورسیږي نو تاسې ګورئ موږ لیکلي دي چې irregular verb یا بې قاعده فعلونه تاسې ګورئ فرست فارم مې لیکلی دی لومړی حالات چې تاسې وګورئ ګو دی موږ سره ګو نو تاسې دې ګو ته وګورئ دا موږ سره لومړی حالات د څه دی دا د یو فعل دی د یو عمل دی د یو کار یا د کړنې دی لکه په پرزنټ ټنس کې موږ تاسې وایو چې he goes to school هغه ښوونځي ته ځي نو دا خپله یو کار دی یو عمل دی لومړی حالات تاسې دلته استعمالولی شئ یا زه وایم چې I go to school زه ښوونځي ته ځم he goes to school every day هغه هره ورځ ښوونځي ته ځي she goes to course هغه کورس ته ځي نو دلته دا لومړی حالات دی د فعل لومړنی یعنې فرست فارم کې دا موږ تاسو سره راځي دې ته وایي irregular verb دویم حالات په دې څنګه پیژنو تاسې ګورئ دویم حالات یې موږ سره دلته went دی went سیکنډ فارم کې چې دی دا وینټ دی او دا وینټ موږ تاسو په کوم حالت کې استعمالو دا د تیر حالت دپاره څنګه کوو دا استعمالوو نو وینټ ته تاسې وګورئ لکه زه اوس وایم چې he went to کابل he went to کابل نو دلته دا دویم حالت کې څه شو موږ سره استعمال شو تھرڈ فارم کې وګورئ یعنې دریم حالات چې دی د دې irregular verb یا د بې قاعده فعلونو دی موږ سره دا بیا ګان دی تاسې وګورئ ګان ګورئ تاسې وګورئ he has gone to کابل هغه کابل ته تللی he has gone to کابل نو دا به موږ سره په کوم حالت کې راغی دی دریم حالت شو څوم حالت شو دریم یعنې تھرډ فارم کې راغی دا موږ سره دی irregular یا غیر منظم بې قاعده فعلونه ګورئ سټوډنټس تاسې دلته دویم یو هغه موږ راوړی دی فعل مو راوړی دی چې رایټ ورته ویل کېږي رایټ معنا لیکل رایټ چې دی دا فرست فارم کې راځي د فعل چې دی دا لومړنی حالت دی نو چې تاسې ګورئ دا موږ په پرزنټ ټنس کې یا په پرزنټ حالت کې استعمالو بیس فارم کې تاسې ګورئ دا موږ سره چې دی رایټ دی دویم حالت تاسې وګورئ رایټ دویم حالت یا سیکنډ فارم چې دی روټ رایټ روټ رایټ روټ دریم ته تاسې ګورئ رایټن written right root written right root written see saw seen لومړنی حالت تاسې ګورئ سی د irregular یا غیر منظم چې ورته موږ تاسې نامنظم فعلونه دي سی سی معنا لیدل کتل سی سا سین سی سا سین نو دا چې دي غیر منظم فعلونه دي د لومړنی حالت شو سی د لومړی حالت شو تاسې ګورئ سا سی دا چې شو دوم حالت دی بل تاسې ګورئ سپیک خبرې یا خبرې کول فعل دی اکشن دی عمل دی he speaks هغه خبرې کوي نو ګورئ he speaks دلته چې دی دا لومړی حالت دی خبرې کول spoke he spoke هغه خبرې کړې ونه خبرې کول دلته تاسې ګورئ دوم حالت ته خبره لاړه spoke دریم ته تاسې وګورئ spoken speak spoke spoken speak spoke spoken نو دلته ګورئ لومړی حالت speak spoke دوم حالت شو spoken چې دی تھرډ فارم یا دریم حالت د فعل شو تاسې راځئ یو بل فعل تاسې وګورئ کټ کټ دویم حالت ته تاسې وګورئ کټ دریم ته تاسې وګورئ کټ غوڅول یا پرې کول نو دلته چې دی دا موږ سره کومه قاعده نه لري کوم هغه رول چې دی کوم قوانین چې دي لکه څنګه چې موږ تاسې د باقاعده فعلونو دپاره لرو دې کې هغه قاعده نشته نو بس لومړني حالات تاسې ګورئ کټ دوم حالات کټ دریم څه شی دی کټ نو دا چې دی بې قاعده غیر منظم فعلونه دي دریم ته تاسې وګورئ ریډ ریډ دی موږ سره څه شی دی ریډ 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 ټیک ټوک ټیکن ټیک ټوک
taken. نو دا موږ سره ګورئ دا بې قاعده فعلونه دي، یعنې کومه قاعده ورته نه ده ټاکل شوې. نو تاسې اوس په دې باندې پوهه شوئ چې بې قاعده فعلونه څه ته ویل کېږي. بې قاعده فعلونه څه ته ویل کېږي؟ بې قاعده فعلونه هغه فعلونو ته ویل کېږي چې دا به موږ او تاسې سره ځوانانو څه شی نه لري، په اخر کې چې کوم دی دلته تاسې وګورئ ای دي. دغه د ایډي قوانین دې کې نه دي وضع شوي، یعنې دې ته نشته دی چې تاسې په ایریګولر ورب کې تاسې یو فعل ته څه شی ورکړئ؟ ایډي ورکړئ. لکه ګورئ ځوانانو دلته تاسې زه یو فعل لیکم، یو مثال درته لیکم، واش دی موږ سره. دغه واش چې دی دا لومړی حالت د فعل دی، لومړنی فرست فارم کې موږ سره راځي. خو که چېرته تاسې وغواړئ دا تاسې دویم حالت ته واړوئ، نو د دې سره صرف جزءان دي تاسې اډټ کوئ، یو څه شی ورسره ولیکئ چې هغه ایډي ده، تاسې به اډ ور واچوئ، ایډي به ولیکئ، ورسره اضافه به یې کوئ. نو دلته تاسې همدا واش ولیکئ او صرف ایډي ولیکئ، واشت واشت واشت. دلته تاسو څه ګورئ بیل تاسې ولیکئ WASH او ED، نو واشت. دلته ګورئ دې ته یو قاعده قانون دی. نو په راتلونکي کې به موږ تاسې په بې قاعده فعلونو خبر نه کوو، په باقاعده به یې کوو، په منظم فعلونو به یې کوو. دغه هغه فعلونه دي چې موږ تاسې سره په ایډي نه ختمېږي، یعنې قوانین یا قاعده چې ورته دلته جوړه شوې ده هغه د دې دپاره نشته دی. فرست فارم کې چې دی تاسې ګورئ go went gone، write wrote written، see saw seen، spoke speak spoke spoken، cut cut cut، read read read، take took taken. نو دا هغه فعلونه دي چې موږ سره پکې څه نه راځي؟ ایډي پکې نه راځي، قاعده پکې نشته، هیڅ قاعده نه لري. نو که چېرته موږ تاسې وغواړو چې بیا په قاعده وارو فعلونو باندې خبره وکړو، راتلونکي درس ته انشاءالله زموږ تاسې هغه په هغه فعلونو باندې چې هغه ایډي ولري، یعنې باقاعده فعلونه دي. نو د نن ورځې درس زموږ تاسې څه شی شو؟ هغه ایریګولر ورب یا بې قاعده فعلونه شو. که چېرته مو درس خوښ شوی وي ویډیو سره لایک او شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، تر څو زموږ هر درس تاسې ته ریګولر سټیپ بای سټیپ تر تاسې در ورسي.